అదే పేత నేను థ్యాంక్ యూ. సుగ్గట్టు నీ చిత్తాలకు సపోర్టర్ అంది. కబుల్ సుకు బ్యామ్ సఖబరా. من انا شاذب؟ يا بل شاذب ده، بل شاذب اغا شاذب ده، بل شاذب ده، وخر درولا خر مرولا. راسه دي راسه ما تدل تخكاري چې کوم شازيب دي. انا ده بل يو شاذب ده غيوني. خوش يعني بده ممكن کې خط تكون نشتګني سوک چې چا بده شو خر به ورته ور وشتو پسو thank باندې you پنیشمنت دی فرمان. پنشمنت په 2000 باندې، 2000 ډیر شي کنه مړ 1000 ټیک دی. 2000 سي 2000 بچ کې غوا کو پي 1000 بیا ته هر یو گیم کې پنشمنت راګي. نو دا مو آئی پرون میم در باندې لوبی کړی دی ما ته 2000 هم پورا کړی خزه 2000 باندې دی پنیشمنت شو. 2000 سي ده څنګه ګيفت وکم؟ ما خې دې چا ته ګيفت کړې؟ چا دې دې دا زما د کوم کمنټس کې دا تاسو نه ښکاري. خیم عبد الواحد ته څنګه؟ gifted target char سلور کسان سلور ګول نه رولې دا سیمه په دا مخ مخ بيولې په دې زمي بيولې ثانک يو شاذيب. ورش شاذيب ما ته ګولونه رولي. ثانک يو اشو. مخ خراب دي ورا شازي ورته ګول نه رولې Thank you. Style AMB UK style. Target ko complete fil akhira. Walaikum assalam. دبل كله شوي دو كسان دو قولون رولي خفه. دو كسان دو قولون. نه نه ما سند کوه نیس. افغان وعلیکم السلام. څنګه خیم؟ نه نه حارس بنا تختی بيها څنګه مش احتشامه ابراهیم؟ دماکه کرو. ثانک يو افغان. ساجد ثانک يو. زمونږ د قسمت ته په دار جاش نه دی کړی اوس ثانك يو خبر نه علي ده. ثانك يو علي دا 2000 پورا کوي چې دا پته 2000 باندې او لازم کمپلیټ کې 5000 باندې بوسې رستو گیم لګوم. وعليكم السلام جان جاني مننه ساجد خان. یا 2000 کمپلیټ کرو 2000 کمپلیټ نه کرو، بس اتنا کافی ہے. نی 2000 کمپلیټ کرو کیس کے اوپر میں پنیشمنٹ کروں تھینک یو. اس کو مزہ آتا ہے کہ یہ مہر گیم کمبو ہارتا ہے کومھا بس کمنا سے راجا پتہ بدی لگی دا انشاءاللہ انشاءاللہ گیم تھینک کنا یو بیا گٹا ما بدو ارمان سو ماندی چیلنج بایا. ہار دیو منلو او پہلا نہیں پنشمنٹ صبر کا گیم ختم شی ہم پگ اپنی. خدا سے دین کی زی ویٹ کرتا ہوں کدا تو بنا ہاں بنا سیدھا وہی بسان بیا چیٹنگ گئی. وعلیکم السلام. شو سنگ گئی سن کا سن کا زمان وہ گیم آو کو ارمان بس رہ گیم کو مشاہدے بس پورو کا خیم مختار علی تو سنگ گئی. عبدالواحد ڈبل ٹیپ اوکے ٹول چکم کسان دماغ پروڈ گو رہے نو بس نور پوش ہے کم کسان دته براډ ګورې دي ان فالو کوي او دل ټول ترازي مان فالو کی چکم کسان د هانی برت نه سټول دما سیټ تر ور وای هغه بلاک غلی کی. شمو ته بیا جوړ شو ثانک یو جان زنجیر خان زوایا بریت خرام په سو باندې. خپله نه پنیشمنت وره آسان پاس پنشمن خا. رشتہ ہارے سے دی کیمرے نہ لگلی رشتہ سم پکران نہ وتے
हाँ पहला नहीं, पनिशमेंट। गेम स्टार्ट कर दें। पहले नहीं तेरा पहला पनिशमेंट। गेम स्टार्ट नहीं देगा अगर सौ तो रसी तो पहले नहीं पनिशमेंट हो रहा। मखा वो है मखला शो 6 10 का 10 पीरा 10 टाइम या पसे दो वेम वाले बस पनिशमेंट कच्चा अंडा उसका ग्रेम पनिशमेंट पसरियो गिलास सुबह बाड़ो। थैंक यू श्याम। 16 10 ډیره بده خبره ده زما پښتون ورور یانو چې ټول هغه سیټ ته ناست یو جینه کوي سپورټ کوي پاسه چا نه شابه خفه پاسه شادي به ما نه خفه اوکي اوس پاسه شابه کټکو مې ته پورو کا دا سستا بریتونو په فشوي دي एक दो तीन चार पांच छः बस पनिशमेंट पनिशमेंट ही करना गोरा खा तो जिन्हें ना खबे खाओ गाना माना बोले खबर के جنې خو پښتنه او کنه ډار ګوره جنې پښتنه ده بس مړه دا پښتون ورور بم په کار راځي یاره بالکل دا پښتون رور داسې پټي کی کنه دا یو هم په کار نه راځي لکه اوس به دا سوق پر کې 480 نه نه پوره کیږي ولې نه پوره کیږي زما خو پوره شول دا کوم جنې پوره شو ځان نه ده زیرو کې پوره شول کنه زیرو نه کنه اوکے اسلام بائے بائے تھینک یو ساجد زه چاته ثانک یو یم دا تو تا تا جی دا سو کو سدا فلاور روم را لیگی تھینک یو مشال تھینک یو تھینک یو شینو ډیر ستا غوسه ما ډیر ستا غوسه ما زنان الله دې خیر وکړي ته چې 25 غوسه یې کنه انا جان ماته یو کمنټ کې وجنه لغه را سین کو آی لو یو نو ورته وی کنه آی لو یو ټو فکر وعلیکم السلام اسه ورته من من غټ شو جنې ورته آی لو یو ویلو توبه جوکر ملنګ فکر غوړي خاندي گیم را باندې وټه ظالمانو چې پنیشمنت ولا ورکما مننه مخه شنو درغو علیکم السلام شنو زما شرط ترام شي بیا ما باندې گیم نه غټي ستاسو خلاف شنو زما خلاف گفتنګو کینو وعلیکم السلام لطیف وعلیکم السلام جانی سو کوم بر موبایل کې بیلنس و چم دنت په پر سند کوم که څنګه چلو کو بیا مې کتلې یار 2000 پورا کی کنا چې دلته زه پنیشمنت ورکم 2000 مو پوره کوي 2000 پورا کوي ټول ډبل ټیپ غي ویلکم علی خان منن جان خیر دیتا سخی ویلکم جوګر دی شنو الگ ته زما د میسج جواب ولې ویلکم ملاتي ولې شاکر کوم دین شنو وایا شنو اله کوایا شنو थैंक دلته यू ځنه शाकिर थैंक यू الا ال تکي اودر پړ گئی اے ظالمانو څه کینو کوي لاس کې بخیال گیا ها شاکرہ لاس کې بخیال گیا سوري یار خو مې خو دا زمارو راغو خا
यार लास्ट टाइम दे यार, गेम थैंक यू विन कर। थैंक थैंक यू थैंक यू जैन, थैंक यू शागिर, यू शिनो, थैंक थैंक यू। ब्याह हम डेरा मनाना मत पर चलना राजी जानी। यू जैन, थैंक यू सो मच। थैंक यू दमामा अदालत गेम में गटल होखा खो बस किस्मत देखो पर दिमाग की ममख के पनिशमेंट था वेदी चिदा पनिशमेंट पर रुको मखो किस्मत देखो ولی تا تا گپ لگی زمانہ سپورٹران تا تا گپ خکاری وعلیکم السلام سلمان خان ملنگ کی نہ دلتا چھڑتا زی امام عدالت یو گیم بدل نو گٹھم بیا بگورو وے اگر پنشمنٹ بتا وے کلا اب تک کلا ادائی چھ تو پمانے وعلیکم گیم میں السلام امام عدالت در میں گفا لو تھینک یو وعلیکم السلام ثاقب خان دو پاکستان نظر دو پاکستان نیم पनिशमेंट हो रही, पहले वाया नहीं पनिशमेंट, तो दो गिलास सुपर आवा लगे ना ग्रेवान के वाड़ आवा। सिंगा पनिशमेंट है पनिशमेंट इस पनिशमेंट ये तेर गेम के कम पनिशमेंट रह गया दोबारा मारा को ना पतेर गेम के मैं डबल से पनिशमेंट दरकड़ा पसार डूलू पोशी पता वाया दो मर्चे की खोड़ल दी पदे के पोशी ओ यो अंड पसार मातूल दी داسې پنشمنت وای چې یو خو پکې کولای شم پنشمنٹ ڈس لازم پنشمنٹ ویټو کا شازیب ویلکم مافی که ماف کو می چرتا ماف کی دو پکی نشتا اوکے ملنگ ٹھیک تزوشا أمي لي ده ما مولي ده ده هاريس تاسو سر ده زمان اسم نه ده زمان جس فرند ده راغلي ده گیم ورسري کوم تاسو په مخامخ ده ملنګ زمان سپورټر نه بيغه مو سه بلا ډير نه سي دلته بيغه السلام عليكم يا طلبيا سلور قسان سلور قلنا ثانك يو ساجد مرجي كي كنا دو کسان دو بس نور دي دو نمبر جو کسو خوری والی ويلكم شاكر مرجي كي دي اتكره دي اغي سرستا كار نشتا مرجي كي خدو مرور دي خدا او خدا اور كوتي اور كوتي من پكرا پیدا کل थैंक यू आशु थैंक यू शागिर ثانك يو خالد دو دا لیڈ دا لیمان دو دا کمپلیٹ کر چی پنشمنٹ روکم نسوار نو خرما کرنا ملک شاہ دیوا ثانك يو علي ثانك يو صفدر ثانك يو علي پاکستان گزر دا پیخور فن دیو مرچ کو کی فیا یو پکڑی تر خو مرے تے براڑ فن دیو کزان تیرے جگاڑم روڑے دے پرے دا شنو گورو بھائی خبر آنا دا کس خبر آنا دا شنو دی زمان خلاف گفتنگ کولے نشیخا هیڅ خبره نه ده